نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال تعالى: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، من أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم ورنو، اسلام یوا زندگی دا. مفتی محمد شفیع صاحب لیکلی دوا شیونه دي. یو قسم شیونه بغیر محنته سړی سره چسپان کیږي، نسبت کیږي. هغه دا ده چې هغې د پوره محنت نه ضروري. لکه یو سړی پاکستان کې پیدا ده، پاکستانی کېدلو د پوره دی ورځې ځان نه ده ستړی کړی، بس پاکستان کې پیدا شده پاکستانای ده، افریقې کې پیدا شه افریقانای ده، عربو کې پیدا شه عربای ده، کوواټ کې پیدا شو کوواټیو، پنجاب کې پیدا شه پنجابای ده، د پنجابای پنجاب کې میرے حیث ته پیدا شو یا مور پلار میں پنجاب کې. دیوارې د محنت نه غواړي، لیکن دویم قسم شیونه دا دي چې هغه محنت غواړي. لکه یو سړی ډاکټر کور کې پیدا شه، ډاکټر نه ده، دې پورا خدای خپل ځان ستړی کوي. پلار یې ډاکټر ده، ډاکټر زوی وي ته ویای شي خدای ډاکټر نه ده. پنجابي کور کې پیدا شي، هغه پنجابای ده، هغې د پوره محنت نشته، لیکن ډاکټر کور کې پیدا شه دا ډاکټر زوی ویای شي خو ډاکټر ده نه. انجینیر کور کې پیدا شه، انجینیر زوی ده، دا انجینیر نه ده. عالم کور کې پیدا شه، عالم زوی ده، دا عالم نه ده. قاری په کور کې پیدا شه، قاری زوی ده، دا نه ده. دې د پوره محنت وکړه. اوس دا مفتی محمد شفیع صاحب لیکلي عام خلک دا اسلام دا پیله شي سره نسبت ورکوي چې بس مسلمان کور کې پیدا یو، نور اثر نه غواړو. مسلمانان مسلمانی و زندگی دا. زندگی چې وناو بسه دا نام مسلمان الله په نزد څه قیمت نشته. لکه ډاکټر کور کې پیدا شو، کدای ځان سره ډاکټر نام ولګي، دې ډاکټر یې منده د تاسو ملويږي نه، ځان ډاکټر یې دا د محنت نه دا کړ. مسلمانی زندگی آغاز دا کول غواړي، وا لمبا چوڑا زندگی دا الله راستولی دا، الله پسند کړی دا. هر زمانه کې الله پاک نبیان راستولی، هغه ته زندگی طریقې کامیابی زندگی تیرولو الله پاک یو ضابطه یو قانون راستولو. او ضبطو نه خیال ساتل تزان سره ولي کا مسلمان د اسلام سره لا سره قیمت نشته. دمره ډېرې خبرې ورونو خفا نه شوي، ممکن د اسلام خلاف دي که نه. لکه پیالې کې چای پیاله ده، چای خودي خو دمره مچان پکې مړه دي که نه چې ورته ګورې سړي کرکه ونه راځي. څه خیال مو ده؟ پیاله د مچانو نه ډکه وي، پکې مړه وي، یو نه وي مړ چې ګوره ټول مچان نو سړي ولټی وی نه راځي. قسم دې ته خدای مونږه مسلمانۍ کې دا غرضې مچان مړه دي، یو شی نه راځي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمی المؤمن یالف و یولف. مسلمان چې وي هغې نشانی بودایي چې دا به خلکو سره محبت ساتي، د سره به خلک محبت ساتي. ولا خیر فی من لا یالف ولا یولف.
نه د سره خلق نو که ځکه د کې څه وینه څه صفات نشته پکې چې محبت وسه او نه دا د الله پیغمبر یې د کې ذره خیر نشته خیر ولا بو نشته دی انسان کې د خیر ولا بو نشته د زندگی داسې چې چا سره محبت نشته ځکه صفاتونه خلی وي محبت خو سړی سړی کې څه صفات وي هغې وجې نه کوي چا سره محبت ساتي هغې کې څه صفات وي یا صفات وجې نه صفاتونه چې خلی وي بیا نام سره هو محبت نه کوي اوس مې الله یو حدیث وکتل سب کوو یو سړی خپله غیبت نه کوي او د په مخ کې یو مسلمان غیبت کیږي کمای بیانېږي او دا غله شي چې خپل کار وکړي او دا هغه سړی منې کولی شي چې دا ما باندې کمای ما بیانوه او دا یې منې نه کړي یایي چې دا کوم سړي واورېدل دا به الله دنیا آخرت کې ذلیل کوي الله به ذلیل کوي چې دا مسلمان بېعزتي کې دا هغه رکاو نه کا سړی خاموش بلکې دینه مخکې حدیث ته ګوره زه د ګېټې نه خبرې نه کوم نو الله به ما نه تپوس کوي چې حدیث وینه او زه ځان ته وایم چې دا حدیث ته دا به قیامت پرې ځای ما پکړ کېږي کرامن کاتبین CID مونږه ایمان ده دلته لیکي دا راپورټ درومي چې دا یې ویلي وو دا یې حوالې ورکړي لا یخرجن من امتی لا یخرجن من امتی من قبورهم على صورت القردة والخنازیر اما بعض امتیان بو د قبرونو نه چې راوځي انسانان به خښ کړي وي خو چې راوځي بو خنزیران او بندران شکل کې بو راوځي ویلې بمداهنتهم عن المعاصی نفرمانه کتل کور کې الله حکم دل پروا نه ساتله خلق او دمانه کوای شو او دمانه کړي نه وی چې الکه دمن د الله خفقي دا کار ما کوه د دروغ ما یا د دوکا ما کوه د رشوت ما خلا د سود ما کوه مو یو کار خو نه دا کنه دا کنزل ما کوه دا بل چا بیزتی ما یعنی دمانه کوای شو کمزور نه او دمانه کړي دي او خپل کار وکړي نبی علی السلام فرمی دا ما امتیان کو قبرونو نه خنزیرانو بندرانو شکل کې راوړي یو کماینه د مایا دې پیالې کې دمره مچان مړ دي کنه چې ګرکا وینا راځي مسلمان هو چې چا کتال محبت بو ته رغب صفات نه مونږه د هندستان پاکستان بر صغیر و نبی علیہ السلام نه مخکې دلته ټول هندو مذهب و بل سم مذهبونه او دا دین چې مونږ ته رسیدلی ده دا خو عربو نه راغلی ده او صحابه را وړه ده او صحابه کتابونه لیکلي چې ہندوانو چې کله صحابه راغل ان کے چہروں کو دیکھا بہت سے ہندو صحابہ کے چہروں کو دیکھ کر مسلمانوں کے یہ چہرے جھوٹے نہیں ہے اغون نور ہوا تھا او چہروں کے دس کشش و مکناطیسی چې آغا اسلام کې داخله ده مونږ ټول ګنګۍ نه ډک خدا قسم سره ته ما دا بار من سفر کړي صرف شکل مونږه لګ دی پیغمبر جوړ کړی تاسو یقین ستوي غیر مسلم بو مونږ ته راتلل مسلمان دل او دغه رنګ هدیه به راوړلې مونږ ته وی دعاګانې کوي بچی به راو بسل انګریزانو انګلند کې چې په دې لاس تیر کوی چې برکت پکې راځي کورونو کې زیونه راکول صرف دا شکل مونږه تصویرونه به وبسل الموز بو موي چې وکاتل و دې بو خوشاله ده صرف یا شکل اسلامي اسلام کې یو جاذبیت ده کشش ده اعلی د مونږه د مسلمانو غیر مسلمو اسلام ته راتلو د پورا رکاوټ یو بند یو هغه کتابونو کې اسلام ښه ګوري چې د مسلمان زندګۍ ګوري دا مسلمان په دې نه خپل مذهب خلا نو اسلام کې بنیادی خبره ورونو او کلمه ده
او الله دا مونږه کلمه زړه ته کوزه کی مونږه جبه منده دا کلمه مطالبه دا دا چې د انسان دل او دماغ کې دا وی چې ما زندگی جوړول بګړول صرف یو الله په لاس کې دي कोहाट तबलीगी मरकज के चैनल को सब्सक्राइब करें जज़ाक अल्लाह چا ذاتی مور خټینا مونږ ته اسمان نه نیو راغلی یو ها دوا نشي کوي مور خټه کې مو زندگی تیرا کړی وي کمیس نه ورکه قران یې والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شيئا مور خټینا الله پاک راو بسلای او پټ کې نه پیدا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون دا صدر کړي دي دا نورا بار شل نو خسکه دا تا بدن کې کوم آزادي سترګې دي کوونه دي زړه دا الله در کړي دي دې پورا چې ته شکر او سر ټیټ کې ته تکبر کوي چې ما دا بنگلا جوړا کړه ما دا کرسی دا کرسی الله در کړي سبا الله دې نه خستای شي یعنی دا هدا یو نعمت شکر دا چې سړی نعمت ته الله نه غني خپل تکړه توب نه غني چې دا ما وکړ قارون وې انما اوتیته على علم عندي علمان وې تای چې مال در کړه زکات دا الله در وې دا ما په خپل مټو غټلا دا قارون سوچ ولا خلق دي چې دا ما کړی ما هیڅ نه دي کړی یو الله را کړی دا زړه ته دا خبر یو خو جبه خبره سړی دل او دماغ باندې دا فرشي چې ما زندگی جوړول بګړول الله پلاس او دا زنه دا قران یې وانه هو اضحك وابكى الله ہی ہنساتا ہے اللہ ہی رولاتا ہے اللہ ہی دا ہی کے زور دا وردائی کے ہی نورا دروازے بند کھڑے اللہ ہنساتا ہے اللہ رولاتا ہے دا پورا خبرانہ دا ذکا اللہ اس کے ساتھ اور بھی ہو سکتا ہے لیکن اللہ ہی صرف اللہ ہی ہنساتا ہے اللہ ہی باقی کوئی ہے نہیں ہے نورا دروازے بند دی زندگی یو اللہ جوڑائی بل سکی جوڑا وائی نسی چې چا په جوړونه راشي بیا په جومپړای کې جوړه کی چا په بګړاوولو کورونو په کوټای کې جړای یا څه بالکل لا خبره لیکن نه پړسنګ بد صحیح نه ده چې چا په غاړه کې پیټ واغې جوړای چې نه ضبطی دي الله چې څومره د خپل ضبطو خیال ساتي یقین ستو دنیا کې یو انسان دمرا د خپل قانون ضبطو نه لکه الله ساتي دومره سخت ضبطی دي چې حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم غنده پیغمبر چې مونږ ته صدا کیدا دا کہ سارا نظام یہ دنیا کا اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وجہ سے بنایا ہے اس کو بھی اللہ فرماتے ہیں ہاں لئن اشرکت لیحبطن عملک اگر شرک کھاتے میں تو بھی آ گیا پھر تو بھی چلا گیا نوح علیہ السلام نے 950 سال اللہ کے لیے مار کھائی ہے پتھر کھائے ہیں صرف اپنے ایک بیٹی کی سفارش کرتے ہیں یا اللہ یہ بیٹا تو میرا تھا کافروں کے ساتھ غرق ہو گیا تو اللہ نے فرمایا نہیں نو ولا تسألنی ما لیس لک به علم انی اعظک ان تکون من الجاہلین نادان نہ بنو آئندہ اس کی سفارش نہ کرو ضابطے ہیں جو شرک میں آئے گا وہاں سفارش نہیں چلتی ہے نبی کی بھی نہیں چلتی ہے یہ شرک کو کہتے کہ راہ نمائی اللہ ضبطی دی دا غرنگے انہوں دے اللہ ضبطی دی چو کون سڑائی تا گورا اللہ دا ما دلو دے ماختا ہے ما داخلہ کی تا چو کون سڑائی 24 گھنٹے دا لحاظ ساتی چو مانا دے اللہ حکم ماتی نشی اللہ کو ذات قسم اللہ کو 10 گونا دے دا لحاظ ساتی کو ہرے پریشان ہے وہ یوں سڑائی اللہ پروان ساتی اللہ نہ بے پروائی اللہ کو سمجھ ذات اللہ تا سے ضرورت ہے اسلام کے بنیاد کلمہ دا او بیا دویم شامل منز دا تاسې مې زړه خفه شو سامنے ما دا تقریر شروع کوه یو سړي لمونځ وکړه که نه قسم ته وخورم داسې ژړی خو وویله که نه چې په دې لمانځه زه خو یقین سره وتایم چې سبو میلاو نشي د مخ به حدیث کې راځي چې کوم سړی ٹکارے ہوئی نماز پرانے کپڑے کی طرف لپیٹ کر اس کے نمازی کی منہ پر مار دا دے دروالا دسے دا جمع کے الموز وکو کنا بعد کے زبی عدالتا کلا کلا یا مصدیگار یا غبورا دا خلق رزین فی ردی دسے دا الموز مندے جلائی وئی کنا و مطمئن دی چی الموز میں وکو
الکه سړی ځان پاره کېږي کی ضروری شیونه پکې پرېږدي. لمونځ خو یې وکړه او په دې لمونځ خو څه لکه پرچا وخو کې خو ټول د غلط لیکلي دي په دې پرچې څه ملوي پرچا دې وکړله 2 غنټې دې تیرې کړې او پکې موږ خپل پرچې ګول انډا ملاو شي او څوک 100/100 وایي المنځه وګوره یاد ساتئ نمبر لګي او د څه لمونځ خو پرېږده او د څه نمبر لګي چې اودس دې صحیح وکړه هغه ټولو ګناهونو نه معاف شي او اودس یې تا ګناهونه معاف شي خو چې اودس حسین وکړي. اودس پته مونه لګي لمونځ او بیا سړی دا سوچ کوي چې د پریشانۍ کوم څه نه دي. دا حدیث دا ډېر خوش ما من عبد ابتلیا ببلیۃ الا بذنب دا د محمد صلی اللہ علیہ وسلم فتوا دا ما من عبد کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جس پر کوئی بلا مصیبت آئی بالکل نہیں آتی ہے سوائے کسی نافرمانی کے کیوں کوئی کہاں اللہ کا حکم توڑا اسی وجہ سے آیا ہے دا سب پریشانی چے راغلا سڑائی دا سوچ کئی دا اللہ پیغمبر ہے جو بھی پریشانی آئی گئی کہاں تم نے اللہ کا حکم توڑا ہے دکھائی نہیں دیتا ہے اور اللہ کے ہاں دیر نہیں ہوتا ہے اندیر ہوتا ہے فوراً نہیں پکڑتا ہے گناہ بعض وقت پہلے بعد میں وہ پہلے کیا ہے اور پکڑ بعد میں ہوتی ہے لیکن پکڑ ضرور ہوتی ہے. میرے پیارے بھائیو کوشش کرنا چاہیے یہ دنیا کی زندگی ہے ہی نہیں ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ یہ دکھ کا سامان ہے کل قبر سے اٹھیں گے خدا کی قسم یہ جس نے عیش کیا ہے اور جس نے پریشانی وہ دونوں ایک جیسا دنیا کی حالات کے اعتبار سے بادشاہ بھی ایک میدان میں ننگا کڑا ہوگا فقیر بھی کڑا ہوگا بادشاہ کے ساتھ بادشاہت نہیں ہوگی وہاں کرہانے والوں کے ساتھ کرہانے نہیں ہوں گے بڑے کرسی والے کے ساتھ کرسی نہیں ہوں گے سب اعمال ہوں گے. یہ دنیا کی چیزیں سارے یہاں راستے میں انسان کو چھوڑ جاتی ہے لیکن اعمال کوئی بھی ادھر نہیں جاتا سارا ساتھ جاتا ہے. جو قیمتی چیزیں اس کے لیے ہمارے ساتھ وقت نہیں ہے اعمال کے لیے اعمال ایسے ٹوکرے مارتے ہیں. اس لیے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اتنا محبت سے سمجھا رہے ہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتا ہے اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم عشرۃ ہم 10 آدمی تھے 10واں میں تھا نبی علیہ السلام کے خدمت میں حاضر ہو گئے. فقام رجل من الانصار ایک انصاری صحابی کھڑے ہو گئے. فقال یا رسول اللہ من اکیس الناس واحزم الناس یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فتویٰ ہے دنیا میں سب سے زیادہ عقل مند انسان کون ہے زیادہ محتاط آدمی کون ہے زیادہ ہوشیار قال اکثرهم ذکرا للموت واکثرهم استعدادا للموت جو موت کو سب سے زیادہ یاد رکھنے والے اور موت کے لیے زیادہ سے زیادہ تیاری میں لگاؤ اولئک الاکیاس ذهبوا بشرف الدنیا وکرامۃ الاخرہ یہ دنیا آخرت کی ساری عزتیں ان لوگوں نے کمائی. دیکھتے ہیں لوگ مرتے ہیں خود اپنے مرنے کا بالکل خیال ہے کہ مجھے بھی ایک دن مرنا ہے دل پتھر ہے بالکل شیطان ہمیں اپنا موت نہیں بتا دے ایسے اچانک مرگ شروع ہوئی ابھی تھا اور وہ تھا چلا گیا. جوان کو بھی آتے ہیں بوڑھے کو بھی آتے ہیں اس لیے موت کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے. پھر موقع نہیں ملے گا ایک دفعہ پرچہ وہ ویزا کینسل ہوگا تو پھر دوبارہ ویزا نہیں لگتا ہے. اس لیے میرے پیارے بھائی یہ غفلت کی زندگی یہ نہیں گزارنی چاہیے. ہر آدمی کو اللہ نے سمجھ دیا ہے دیکھے کہ میرا مسلمان ہے مانتا ہے آخرت کی زندگی ہے ایسے نہیں ہے اصل زندگی وہ ہے. یہ دنیا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں الناس نیام اذا ماتوا انتبہوا یہ سارے لوگ سوئے ہوئے ہیں جب
موت آئے گی تو اٹھ جائیں گے. جیسے آدمی نیند میں دیکھتا ہے میرا کار ہے، میری کوٹھی ہے، میرے یہ ہے، نیند میں خوش، آنکھیں کھل جاتی، کچھ بھی نہیں. خدا پاک کی قسم یہ دنیا کے آنکھیں. چلیے دنیا کا نقشہ سارا نیند جیسا، جیسے خواب. وہاں پہ اللہ مجھے بھی فکر نصیب کرے، آپ کو بھی. کوشش کرو میرے پیارے بھائی. تھوڑا یہ لقمان حکیم کہتا ہے کہ میں نے 4000 نبیوں کی صحبت حاصل کی. اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے کہ بیٹا دنیا کے لیے اتنا محنت کرو جتنا ادھر رہنا ہے، آخرت کے لیے اتنا کرو جتنا ادھر رہنا ہے. ابھی زبان پر کہتے ہیں دنیا فانی ہے، لیکن عمل ایسا بتا رہے ہیں کہ دنیا بس آخرت ہے ہی نہیں ہے، دنیا ہی ہے. عمل دکھاؤ کہ دنیا فانی ہے، تو فانی کے اعتبار سے تم نے کیا چیز چھوڑا ہے، جو باقی اس کے لیے کیا. اللہ ہم سب کو معاف کر دے.